بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو سلامونه مینا درناوی درته وړاندې کوم خدای دې وکړي چې روغ او جوړ شئ زه دا د استاد حیات یو ځل بیا ستاسو په چوپړ کې یم د یوې نوې موضوع سره البته موضوع مو نوې داسې ده چې د تیر درس سره ارتباط لري د تیر درس چې کوم د مالی راپورونو بنسټونه وو او د مالی راپورونو بنسټونو په مضمون کې مو بیلنس شیټ باندې خبره کړې وه بیلنس شیټ مو داسې ویلو چې په حقیقت کې بیلنس شیټ د یو سکې دوه مخه دي یعنی که موږ د یو سکې دوه مخې ته وګورو نو یو مخې موږ ته یو شی راښیي بل یې بل شی نو داسې وایي چې بیلنس شیټ هم همداسې یو شی دی بیلنس شیټ وایي یو خواته شتمنۍ پورونه راښیي بل خواته موږ ته لګښتونه راښیي چې څومره لګښتونه څه وي څومره شتمنۍ په دغه تجارتي شرکت کې شته دي عزیزانو بیلنس شیټ بل برخه چې وا هغه د بیلنس شیټ نیټه وا مونږ ویل کچیر موږ د تجارتي شرکت بیلنس شیټ جوړو نو باید په بیلنس شیټ کې ورته نیټه ذکر سی ځکه تاریخ یا نیټه په بیلنس شیټ کې مهمه ده تاسو ته مثال درکړی و چې هغه بیلنس شیټ مثلا د خان سټیل کمپنی یا د سکاټ کمپنی یو بیلنس شیټ موږ دلته ذکر کړ او هغوی تاریخ درلوده د مثلا که موږ وایو چې بیلنس شیټ د 1999 کال د 9 درسم میاشت د فلانۍ دورې یا د دې کال د دورې ده نو دغه موارد په بیلنس شیټ کې مهم ګڼل کیږي نن چې دی د بیلنس شیټ ارزښت او کارونه ګورو چې یو بیلنس شیټ څومره ارزښت لري او څه کارونه کولی شي بیلنس شیټ مو وویل چې دا څنګه چې د نوم نه معلوم دی دوستانو په انګلیش کې ورته وایي بیلانس او شیټ بیلانس شیټ وایي یو ورقه صفحه یو ډاکومنټس یعنی یو ځای یو سپین او پاک ځای چې کوم موږ په هغه کې لیکنه کوو څه شی پکې درجو څه شی پکې ثبتوو څه شی پکې لیکو دې ته وایي او بیلانس وایي توازن یا موازنه دې ته وایي یعنی موږ د په حقیقت کې د دې تجارتي شرکت د پورونو شتمنیو د خرڅلاو د عاید د ګټې د دې ټولو توازن ګورو چې زموږ ګټه عاید د خرڅلاو سره د لګښتونو سره څومره ده انډول توازن برابر دی که نه نو د دې لپاره وایي بیلانس نو بیلانس لغوي وایي توازن موازنه ترازو یعنی چې هغه ترازو چې تاسو ګورئ دې ته بیلانس څنګه ده برابر دی که نه موازنه یې جوړه ده که نه نو شیټ هم هغه یو ورقه دی چې یعنی هغه ورقه چې کوم په هغه کې توازن برابرېږي د څه شي د مالي راپور د یو تجارتي شرکت لګښتونه شتمنۍ پورونه دارایي د ټول په کې راځي نو اوس وایو چې بیلانس شیټ ارزښت چې دی د یو تجارتي شرکت لپاره ډیر مهم رول لوبوي یعنی بیلانس شیټ دی چې د علاقمندانو لپاره دا ښیي چې څومره دوی پرمختګ کړی ده څومره دوی عواید دي څومره ګټه ده څومره لګښتونه دي او دغه زینفعان یا علاقمندان یا څوک چې ګډونوال دي دې ته هڅوي تر څو دوی یو ښه تصمیم نیونه وکړي او په شرکت کې خپله پانګه لوړه کړي نو وایو چې ویلی شو چې بیلنس شیټ د مالي راپورونو بنسټیز او وروستي عواید دي بیلنس شیټ د مالی راپورونو څه شی دی بنسټیز او وروستي یعنی په آخري مرحله کې د یو تجارتي شرکت هغه وروستي عواید چې موږ ته راښیي هغه بیلنس شیټ دی له دې مالي صورت څخه وایي د مؤسسو د مالي وضعیت د تجزیې او تحلیل لپاره ګټه اخیستل کیږي یعنی د همدې څخه موږ د مالي د مؤسساتو یا د تجارتي شرکتونو د مالي وضعیت د تجزیې او تحلیل لپاره څه کوو ګټه اخلو یعنی بیلانس شیټ چې کله جوړ شو د بیلانس شیټ د وضعیت د یا د حالت نه موږ د یو تجارتي شرکت مالي راپور تجزیه او تحلیل کوو چې په کوم اندازه د تجزیه او تحلیل کړی ده دغه مالی راپور کتل کیږي
عزیزانو نو داسې وایو چې ما بیلانس شیټ د هر تجارتي شرکت هغه د پای راپور یا د مالی وضعیت د خودلو اخیری راپور دی چې مقتدا خی سمره په بیا په کومه اندازه د شرکت په مالی وضعیت کې تغییرات راغلي یا مالی وضعیت سمره مثبت لور ته تللی دی. په تور د مثال په تیر کال کې آسان خدمت شرکت درلودل 1,00,000 افغانۍ عاید، خو په سږ کال کې آسان خدمت چې کله وسنجول شو بیلانس شیټ کې راغلي چې دوی 1,05,000 افغانۍ عواید کړي، نو موږ ته د دې شرکت مالی وضعیت راښیي بیلانس شیټ. نو وایو چې بیلانس شیټ د هر تجارتي شرکت لپاره د خورا ارزښت څخه برخمن دی. بیلانس شیټ یو لړ عناصر په ځان کې لري، یعنی یو لړ عناصر یا فکتورونه لري چې هغه فکتورونه نه د بیلانس شیټ ترتیب شوی دی. وایي چې د بیلانس شیټ عنصرونه هماغه د حسابداري بنسټیزه معادلې عنصرونه دي چې د بیلانس شیټ په دوو خواو کې یې په جلا ډول راپور ورکول کیږي، یعنی په دواړو خواو کې د بیلانس شیټ جلا جلا د دوی راپور درجیږي. تاسې په شکل کې لیدلی سي چې وایي دارایی، وایي چې دارایی مساوي کیږي له چې سره پورونه جمع. کوم اندازه پورونه چې تجارتي شرکت لري په خلکو باندې، دا پورونه به سره راواخلي او جمع به سي له څه شي سره؟ د پانګوالو حقوق. د پانګوالو حقوق، یعنی دارایی زموږ مساوي دی، دا د دې سره جمع سي نو موږ ته دارایی راکوي. پورونه چې په کومه اندازه دي د پانګوالو، چې یعنی څومره چې پانګوالو دلته پیسې راوړي په لومړي ځل یې پانګونه کړې ده، دغه پانګونه به د دوی د پورونو سره جمع سي او بیا به موږ ته څه راکړي؟ دارایی به راکړي. نو د دارایی په نتیجه کې تجارتي شرکت مو فعالیت کوي او فعالیتونه لا ډیریږي. نو وایي چې د بیلانس شیټ عنصرونه هماغه د حسابداري بنسټیزه معادلې عنصرونه دي. نو وایي چې همدا د بیلانس شیټ عنصرونه دي، لکه پورونه دي، د پانګوالو حقوق دي، چې نتیجه کې دارایی، یعنی دارایی په خپله د بیلانس شیټ عنصر دی. مثلا شتمنۍ یا پانګې چې ورته وایو، دارایی شتمنۍ یا پانګه ده چې مساوي کیږي له پورونه دي، قرضونه دي او همدارنګه د پانګوالو حقوق. په د لاندې بیلانس شیټ چې موږ تاسې پرې باندې بحث کوو، یا دغه بیلانس شیټ کې درې عنصرونه تعریف راوړل شوی دی، یعنې درې دا موږ چې ویلی کوم بیلانس شیټ ویل، په دې کې درې عنصره دي: دارایی ده، پورونه دي، د پانګوالو حقوق دي. نو وایي چې د تیرو کړنو له امله یو سوداګریز شرکت پورې تړلو اقتصادي سرچینو ته شتمنۍ ویل کیږي. د تیرو کړنو له امله یو سوداګریز شرکت پورې تړلو اقتصادي سرچینو ته شتمنۍ ویل کیږي، یعنې کوم کړنې یا فعالیتونه چې په تیر کې سوي دي او هغه د اقتصادي سرچینو پورې تړاو لري، نو موږ وایو چې همدغه د یو تجارتي شرکت شتمنۍ دي او له هغو څخه تمه کیږي چې په راتلونکي کې به ګټه کوي. یعنی له همدې شتمنیو نه امیدواري داده، تمه داده چې دوی په راتلونکي کې څه کوي؟ ګټه ورکوي تجارتي شرکت ته. ځکه پانګوالو چې کوم فعالیتونه په دې شرکت کې په کار اچولي یا منیجمنټ، دغه د اقتصادي سرچینو له کبله دي، امید همداده چې دوی به په راتلونکي کې څه کوي؟ ګټه لاسته راوړي، چې په راتلونکي کې به ګټه کوي. له همدې امله دې لپاره وایي چې اقتصادي سرچینې شتمنۍ وګڼل شي، باید په یو وخت کې دوه شرطونه ولري. اقتصادي سرچینې شتمنۍ وګڼل شي، باید په یو وخت کې دوه شرطونه ولري. اول یې دا ده چې سوداګریز شرکت پورې به دوی تړاو لري. څه شي پورې دوستانو؟ سوداګریز شرکت پورې به دا تړي، یعنې دغه اقتصادي سرچینې او کومې دارایانې چې دي
په تجارتی شرکت پورې تړلې، دوی باید د سوداګری شرکت پورې تړلې وي، پورې اړه ولري. یعنی داسې نه وي چې هغه د یو بل تجارتی شرکت پورې تړلې یا د بل چا وي، موقتی یا خیالي وي. یعنی په حقیقت کې د یو دمدقه سوداګری شرکت پورې تړلې برخه وي، دا یوه برخه ده. بل راتلونکي کې ګټه ولري، یعنی زموږ شتمنۍ باید داسې وي چې دوی په راتلونکي کې ګټه ولري، عاید ورکړي، ګټه ورکړي، وفاد ورکړي. داسې نه وي چې هغه ګټه نه ورکړي، شتمنۍ داسې وي چې ګټه نه لري. په طور د مثال تجارتي شرکت داسې یو شتمنۍ لري چې هغه په یو دښته کې ده چې هغه ګټه نه کوي. یعنی ځمکه ده، صحیح ده، ځمکه اخیستل شوې ده، خو ګټه یعنی فعالیت پرې نه کیږي. نو دا بیا څه دی؟ داسې شتمنۍ باید نه وي، بلکې باید داسې شتمنۍ چې هغه راتلونکي کې موږ تاسې ته ګټه ورکړي، یعنی مفاد زاوی ګټه تولیدوي، ګټه ورکړي شرکت ته. نو وایي چې دغه اقتصادي سرچینې شتمنۍ وګڼل شي، باید دا دوه شرطه ولري. یعنی هغه سرچینې چې کوم په یو تجارتي شرکت کې وي، هغه موږ په اقتصادي برخو کې په کار اچوو او دا شتمنۍ وګڼو، باید دوه شرطه ولري. چې اول شرط دی چې سوداګري شرکت پورې تړاو ولري، ملکیت یې وسیږي، د سوداګریز شرکت ملکیت وسیږي. بل شرط دا ده چې وایي دوی په راتلونکي کې ګټه هم باید وکړي. داسې نه وي چې راتلونکي ګټه نه کوي، بلکې خپل ارزښت له لاسه ورکړي. فرض کړئ تاسې یو ترانسپورت، یو ټیلر اخلي، موټر دی، هغه موټر باید په راتلونکي تاسو ته ګټه درکړي. داسې نه وي چې هغه ولاړ استهلاک سي او په تاوان یا په ضرر باندې تمام سي، داسې باید نه وي، بلکې باید تاسو ته ګټه درکړي. بل وایي چې پورونه، یعنی موږ چې کوم پورونه لرو، د سوداګریز شرکت د شتمنیو په نسبت د خاوند یا خاوندانو پرته د نورو خلکو مالی حقونو ته پورونه ویل کیږي. یعنی د سوداګریز شرکت د شتمنیو په نسبت د خاوند یا خاوندانو پرته د نورو خلکو مالی حقونو ته پورونه ویل کیږي. دوستانو، په سوداګریز شرکت کې چې کوم پانګونه سوې ده او هغه مالکانو راوړې دلته په کار اچولې ده، د دیو د مالی حقونو، د دیو د خاوندانو د پرته وایي د نورو خلکو مالی حقونو ته شوی پورونه ویل کیږي. مثلا تجارتي شرکت خپل اسهام په بازار کې خرڅ کړي او دلته خلکو د خپلو پیسو په بدل کې سهمونه اخیستي دي. سهمونه چې اخیستي دي د څه لپاره؟ شرکت د تمویل لپاره اخیستي، چې ځان تمویل کړي. نو عزیزانو، دلته دا وایي چې دا شرکت د دې خلکو نه څه پوروړی سو، ځکه خلکو ورته پورونه ورکړي دي او په شرکت کې دا په کار اچول شوي دي. وایي چې دغه پورونه هم د سوداګریز شرکت لپاره د اهمیت وړ دي، ځکه دا پورونه خو بیرته ورکړل لري، هم ګټه ده، ګټه به ورکړي او هم به ورته څه ورکړي، بیرته به د دې سړي خپل پور ورکړي. دا یو برخه. نو تاسو ته مثال درکړه چې تجارتي شرکت د خپلو فعالیتونو د سرعت یا د خپلو فعالیتونو د لا ښه والي لپاره اسهام خرڅ کړي او خلکو نه پورونه راټول کړي دي، هغه په نو دا پورونه شول. شتمنۍ یا پانګه وایي، د سوداګریز شرکت د شتمنیو په نسبت د خاوند یا خاوندانو مالي حقونو ته پانګه ویل کیږي. د سوداګریز شرکت د شتمنیو په نسبت، یعنی هغه شتمنۍ چې په سوداګریز یا تجارتي شرکت کې وي او یا خاوندانو چې دا حقونه راوړي دي، پانګه راوړي ته دلته په کار اچولې، همدغو ته وایي موږ پانګه، مالي حقونو ته پانګه ویل کیږي. یعنی یا شتمنۍ یا پانګه ورته وایو. په حقیقت کې شتمنۍ یا پانګه د یو تجارتي شرکت دا د خاوندانو یا د اسهام لرونکو یا د شریکانو هغه مالی حقوق دي چې کوم دوی په لومړي ځل راولي په تجارتي شرکت کې اچولي. ځکه د تجارتي شرکت عزیزانو چې دی د اسهامو څخه جوړ دی، او همدغه اسهام دی چې همدغه پانګه ده چې اسهامونه پانګه جوړه سوې شتمنۍ، او دا شتمنۍ یا پانګه داسې په نتیجه کې په فعالیت ولیدلې ده، او د دې فعالیت په نتیجه کې تولید کیږي یا خدمات کیږي یا نور کارونه کیږي چې دوی بیرته عملیاتي ګټې او غیر عملیاتي ګټې لاسته راوړي، او یا هم مصارف پرې باندې کوي، یا هم د کارمندانو معاشونه ورکوي. نو دا د څه شي نتیجه ده؟ د شتمنۍ یا پانګې نتیجه ده. یعنې موږ ویلی سو چې شتمنۍ یا پانګه د تجارتي شرکت هغه اصلي انجن ده چې دوی د تجارتي شرکت پرې چلیږي. عزیزانو، امید ده چې په دې مو سره خلاص شوی وي. تر راتلونکي تاسو په لاس پارم، انشاءالله په راتلونکي به جلسه کې یا په راتلونکي درس کې به په دې مواردو مفصل بحث وکړو. کامیاب اوسئ.